وداغي يو بچيو چتدين نري پيرا وجس ناغي او داس حتا کتا او سورب سڑے پس راغي ناغ سڑے نوم عبدالربو عبدالربو او دا دیر ابچه داسی وو چه ده بوسو سقای ده جوڑ کو بچه ده ابای لابا سو قلیوی ابای دیر پی خباستا پریزوی آغی وی وی بچه وی سر رب والی وو ساب دو رب وو وی یقین می بنشتا چه دیر اپا سی نو دا پختانا اقتصاد زمونگا گورا نشتا معاش زمونگا گورا نشتا ما تا اکثر را خلق کوی تاسو تا با پتی دینیاز سیب دیر امجد سیتا با دیر پتی زمونگا یو معشوم یو پیر را غلی و ما سر انترویو کولا نو هغه انټرویو کې هغه ډېر څه عجیبه عجیبه سوالونه کول نو ما ډېر په مینه هغه سره خبرې وکړې نو ما د خلکو وی یو ملګري ووي که دا زه ستا په ځای وی نو ما به دا مایک د خولې له راچولی نو ما ورته یم الله سړي ته ګورې او زه ور ورکوې ما ځکه خو ته زما په ځای نه یې که نه زه ماشوم وو موږ به تربیت کوو د خپلو کشرانو دا به خپل ایمان جوړو چې انسان ته الله تعالی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ویلي دي نو بیا به موږ د هغه انسان د تعظیم او د انساني تکریم خیال ساتو او په دې جذبه باندې به که څوک را سره ښه کوي او که بد کوي موږ به د هغه سره ښه کوو موږ به د هغه سره مینه کوو او په اخره کې بیا به زه قاري صاحب ته ویم چې خوشحال بابا شعر دی وویل چې څو دې وس رسي په لوی دریاب کې ګرځه په ویاله کې دې زوال وینم نهنګا دغسې لوی دریاب را جوړوه او موږ به دلته راځو او پرېږدی چې خړ سیلاب مې ویسي په لامبوزنه شنا به ډېره نازېږم.